بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن الكريم دا الله تعالى كتاب دي دي اغز دکل پا منگا طولو بان لازم دي چه منگ با قرآن الكريم اغز دکو پا دي بان بزان پوها کو دي مطابق با اغز زندگی دي رو. قرآن الكريم دي اغز او سو آداب دي چه دي تا کینی نو داغ ادابو داغی با لحاظ ساتي آغی ادابو داغی با خیال ساتي داغی نرستو با تا پا دي قرآن با نغا پوهیگی او الله تعالی و تعالی هغه په قران باندې د پوهې کولو دغه توفیق ورکړي. علما کرامو د دې آداب شمیر هغه سلور کړي دي چې د آداب هغه سلور دي چې کوم انسان په ځان کې دا آداب هغه راولي الله تعالی به دله هغه په قران باندې د پوهې ورکولو هغه توفیق ورکړي. اول ادب هغه دالي چې ځان به د مناهي نه ساتي، یعنی هغه کارونو نه به ځان ساتي کوم چې د مسلمان د هغه لایق نه دي، د هغه کارونو نه به ځان ساتي کوم نه چې الله تعالی هغه ته بند کړي او تا ته وایي چې دا کارونه هغه مه کوه. مطلب دا چې د هغه کارونو نه به هغه ته ځان ساتي کوم چې تا د قرآن کریم نه اړي. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي زر ده چې به زه د قرآن نه هغه خلق هغه واړوم، هغه کسان به واړوم چې ځان هغه غټ ګڼي په ځمکه کې. نو ځان به د دغې مناهي نه هغه ساتي، نو الله تعالی به تاله هغه په قرآن باندې فهم درکوي. دویم هغه نیت به صحیح ساتي، یعنی دا به وایي چې زه قرآن زده کړم چې د الله تعالی رضا هغه ماته حاصله شي، چې الله تعالی هغه زما نه راضي شي. بل مطلب به هغه ستا په دې کې نه، نیت به هغه ته صفا ساتي. دریم هغه داری چې قرآن زده کړي نو نیغ او چست به ورته کښېني، قرآن هغې تلاوت ته، د قرآن د هغې ترجمې ته، د قرآن د هغې خبرو ته هغه به ته خپله توجه برابر ساتي. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي چې هر کله قرآن هغه لوستی شي نو ته دې ته هغه چاق و چوبند او چست ورته کښېنه په شان ته د ګټې. څرنګه چې ګټه هغه د خپل ذهن نه خوځي، دارنګه به تم هغه ښه مضبوط ناستې، ښه چست به ناستې، د ګټې په شان ته به د خپل ذهن خوځې نه، ډډه به نه لګي، ټیک به نه لګي. بل هغه څلورم چې کوم ادب د قرآن کریم دی، هغه دا دی چې په کوم وخت کې قرآن کریم د پاره هغه ټیم مختص شوی دی چې په دې وخت کې به دا قرآن کریم د دې درس کیږي، دې وخت کې به قرآن کریم هغه لوستی شي، هغه ټیم له هغه ته ځان رسي او قرآن کریم ته به هغه په وخت باندې کښېني چې د سر نه والا تر د اخره پورې کومه خبره هغه کیږي، نو په هغه خبرو باندې هغه ته پوه شي. د دې آداب او خیال هغه ساتلی شي، نو انشاءالله الله تعالی به موږ له په قرآن باندې فهم راکوي، په قرآن باندې به موږ له پوهه راکوي.